ګرانو لیدونکو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاتو. خدای دې وکړي چې ټول به جوړ او روغ اوسئ. زموږ د نن ورځې ریکارډ په دې اړه ده چې څنګه کولی سو د خپل سرچ انجن نوم تغییر کړو. زه راځم ګوګل کروم خلاصوم. دلته تاسو وینئ دوستانو ټکنالوژي ګیټ لیکلی دی، هم په انګلیسي او هم په پښتو ژبه باندې. تاسو لیدلی دی دوستانو چې اصلي شکل یا ډیفالټ نوم چې د دې ده دلته ګوګل لیکلی وي دوستانو، خو موږ دا تغییر کړی ده. نو څنګه کولی شئ تاسې چې ګوګل ایسته کړئ او خپل نوم یا د خپلې خوښې لیکنه ولیکئ دوستانو. دا ډېره اسانه طریقه ده. تر هر څه له مخې باید تاسې راسئ دلته د قسمت د سرچ کې تاسې باید ولیکئ مای، بخښنې سره زه فونټ تغییر کړم انګلیسي ته وړم، مای ډوډل به ولیکئ. مای ډوډل چې مو ولیکو دا انټر کړئ دوستانو، او دا اول آپشن چې ده دوستانو مای ډوډل کروم ویب سټور، دې باندې به کلیک وکړئ دوستانو. دې باندې چې کلیک وکړو دا اکستنشن باید تاسې انسټال کړی وي او خپل کروم ته باید اډ کړی وي دوستانو. نو دلته د قسمت کې ماته لیکي ریموو فرام کروم، دا په دې خاطر باندې چې ما مخکې انسټال کړی دا اکستنشن مې اډ کړی دی دوستانو. نو که زه چېرته دا ریموو کړم دوستانو تاسو ته په دې شکل باندې اول راځي اډ ټو کروم، دې باندې به کلیک وکړئ، اډ به کړئ. دې قسمت کې به اډ اکستنشن ورته ووایاست. کله چې دا اکستنشن اډ سو دې قسمت د ډاونلوډ کې تاسو ته دوستانو یو نوټیفیکیشن درکوي، دلته وایي چې مای ډوډل هاز بین اډډ ټو کروم. سم کله اډ کړو دوستانو دې قسمت ته به راسئ اکستنشنز ته، دې باندې سم کلیک وکړو، دا اکستنشن باید دلته اضافه شوی وي مای ډوډل. داسې کله اضافه سو دې باندې به کلیک وکړئ دوستانو، او دې قسمت کې انټر سم ټینګس لیکلی دی، د لاندې ټکس باکس به تاسې د خپلې خوښې لیکنه ورته وکړئ دوستانو. کومه لیکنه چې تاسې غواړئ د ګوګل د نوم پر ځای باندې راسي. نو زه دوستانو دلته مثلا ورکوم افغانستان، دا ورکوم دوستانو. او اوس راځو یو نوی ټیب خلاصوو، دلته موږ تاسې ګوګل خلاصوو دوستانو. ګوګل سم خلاص کو، اوس ما تاسې ګورو دوستانو چې د ګوګل په ځای افغانستان لیکلی ده. نو تاسې کولی شئ دوستانو ډېر اساني سره، ډېر اسانه طریقه ده، فقط د مای ډوډل اکستنشن به اډ کړئ او وروسته له هغو به هغه مای ډوډل کې خپل د خوښې لیکنه ورته وکړئ. نو تاسې ته به د ګوګل په ځای هماغه لیکنه ښکاره شي دوستانو. دا یې طریقه وه دوستانو. خدای دې وکړي چې تاسې زده کړي وي. تر بله ریکارډه تر بله درسه مو په الله پاک سپارم. زموږ چینل هم سبسکرایب کړئ او ویډیو ګانې لایک او کمنټ کړئ دوستانو. ښه وخت ولرئ. الله مو مل شه.